الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. دا آیات کریمہ ربط من ویلے اچھدی کی دویم اعتراض دا اللہ با کتاب باندی بیاداغی وضاحت کی منگا اقوال ثلاثه ذکر کړو چې یو قول دا دی چې دا د عنکبوت په آیات باندې اعتراض شو نو دلته داغي جواب دویم قول دا دی چې دا د سوره حج آیات کریمه باندې اعتراض شو نو دلته داغي جواب دوارو باندې اعتراض راته او داغي اعتراض تذکرہ ما کړوا او داغي د جواب امکان ما ذکر کړو او هغه جواب ممکن ما کړو او بیا ما ویلو چې دریم قول هغه راجح دی او باغې باندې دغه سوالات چې دي سوالات مذکورہ باغ قول ناراضي چې هغه دا چې دا مخکنی امثله چې کم ذکر شو په دې باندې دا اعتراض وارد شوی دی بیا لږ غونډه وضاحت ما لا یستحی کیوں کا او اشارتن ما د صفات و مسلام التوکڑا و اس تاش تلگو انتے حاصل د جواب وان او بیا زمڑوان دے حاصل د جواب دادے ما پرون ویلو مثال د پارا د وضاحت وی چې کم شی د وضاحت د پارا بیانول کیږي اغي سره تعلق وی د دغه بیان مثالو دغه مثال بیانول آپ ممثل چې چا مثال بیان کړی هغه څه نقصان ناراضي الله به مثال بیانای الله حیا نه کوي یریگی نا پریگدی نا مثال بیانول او پدی کی حکمت ندی رنبنے حکمت دا مومن او کافر آپ جدا کی گی
او دویم حکمت دا د ډیرو هدایت په ظاهر شي او د ډیرو گمراهی ظاهر شي. گمراه کیږي په سوک او د چا گمراهی په ظاهریږي. کم خلق چې د الله وعده ماتي، د الله مامورات داغي قطع کوي او فساد کوي، دا خلق په درته ظاهر ہے. ان الذين یقینا آکسان ان الله یقینا اللہ تعالی لا یستحی معنی میرا تکڑے ہوا حیاتا خشیت لازم دے، حیاتا ترک لازم دے، حیاتا امتناع لازم دا. ان اللہ یقینا اللہ تعالی لا یستحی یریگینا، یقینا اللہ تعالی لا یستحی پریگ دینا، یقینا اللہ تعالی منکی گینا د دینا ان یضرب مثلا ما دا چه بیان کی مثال کے بعوضتن یا یوماشے فما فوقا یا زیاد د دینا، فما فوقا بعوضتن دا بدل دے یا مفعول دے اگے کہ ما تا ترکیب اربعہ کڑیو. فما فوقا دلتا دو قول دی د مفسرین کرامو، یو قول د مفسرین کرامو دا دے فوقیت فی الصغر مراد دے، فما فوقا فی الصغر والحقارہ یا زیاد دینا پس صغر کے او پا حقارت کے، نو زیاد پس صغر او پا حقارت کے ایسا شہد ہے. مثلا وزرد ماشی نپریک دیا اللہ تعالیٰ چے بیان کی مثال کے ماشے یا داغینا ان سپکشے پورتا داغینا پس پکوالی کی، نو دماشی نسپک سدے دماشی وزر. اللہ وی زکو با دماشی مثالم ذکر کو متا تا دیس پک کاری کی کلا کلا بزر دینام دل اسپک شے مثال کے ذکر کو. لکہ دماشی دو وزر مثال حدیث کے راغلے دے چھ دا اللہ رب العزت پنی زبان دے دا دنیا مثال دا ماشی دا وزرم ندے جناح بعوضتن دمرا وزنون داغی نشتا. یا فما فوقها دویم قول فما فوقها فی الجسم یا زیاد دینا زیاد دے ماشینا پورتا دے ماشینا پا جسمیت کے، نو فوقیت فی الجسم دا غینا مراد دے غٹوالے لکان کبوت غٹ دے دماشینا، لکا مچ غٹ دے دماشینا، او ہاکزا نور امثلہ. او قرآن کریم ډیر ذکر کړي دي، ډیر مثالونه ذکر کړي دي. حیوانات قرآن کریم کے تذکرہ دا حیواناتو دلتا رماشی ذکر شو. دویم لمبر کے قرآن کریم دا عجل ذکر گئی دا سخی
دارنګ قرآن کریم کې د خنزیر ذکر شوه دی دارنګ قرآن کریم کې د خر ذکر شوه دی حمار دغسان لفظ طیر ذکر شوه دی مارغان سورہ نحل کې د خیل ذکر شوه دی اسبا اس لفظ انعام چې پای کې بیا ډېر ساروي راځي ټول ته شامل دارنګ د سباع د غراب قردا زوان ماز ابل بقر جمل ناقا حیا صوبان وغیرہ دا تذکرے قرآن کریم کړي دي ډیر حیوانات دي چې داغي تذکرے قرآن کریم کې رب کائنات کړي دي دلته داغینا ماشه ذکر کړي دي فاما الذين دا حکمت اول فاما الذين پس هرچه آکسان نے آمنو چی مان راوڑ دے فیعلمونا پس آئی پوئیگی پدے باندے چی یقیناً دا مثالونا دا بالکل پر حق دی من ربهم دا طرفا دا رب دا دینا ہر واحد مثال چی ذکر شین مومن وائی دا بالکل پر حق دے وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا او ہر چیدی کافر فَيَقُولُونَ وَسْوَائِ آغای ماذا اراد اللہ سشے ارادہ کردہ اللہ تعالی پدے سرا مسئلہ دے حیثیت آد مثالنا دا اللہ دا مثال سلا ذکر کردے دا دیو جنا علماء کرام وضاحت کے حاصل داغی وضاحت دادے حکمت اول پا مثالو دا مثال بیانولو کی دادے مومن او کافر پہ ظاہر شی زکا چکل دا خبرہ مخل راشی چه اللہ وی ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم یا کچر تداراشی چلی یخلقو زبابا یا کچر تداراشی کا مثل العنکبوت مومن وی دا مثال بالکل برحق دی آغاڑ کی دی منقاد شی بالکل چی زمان رب ویلی دی دا مثال بالکل برحق دے او کل چی کافر لاغا خبر مخل راشی نو آغا وی دے قرآن کے دا مجدہ مثال سلو دے جولا کی دا مثال سلو نو پدے کے دا دماشی ذکر سلا کی گی پدے کے دادا گلش گلو ذکر والی کی گی دے ظاہر شی اللہ دے ظاہر شی او قرآن کریم ہوئی سورہ عنکبوت کے وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نُدَاوِلُهَا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ وما يعقلها الا العالمون دا مثالونا من طول خلق تا بیان پوئیگی پدیبا اندے صرف عالمان نو چکم سڑے پا مثال پوشو اللہ حدتا پویا ویلی دی
چې د قرآن مثال باندې پوه شو او چې پاغي کې چو چرا وکړو نو په دې باندې پوه شه چې دا د بلې ډلې نه دی. دغه وجه دا امام قتاده وی فیعلمون انه الحق من ربهم، د دې معنی دا د یعلمون انه کلام الرحمن وانه من عند الله. آئی پورن پا دی پوشی چی دا مثال ذکر کردا دا دا اللہ دا طرف نہ دے او اللہ را لے گلے دے، بس دی کی چو چرا نہ کئی. او چکلا کافر تڑوان دیشی نو آغوی دا اصلا ذکر کردے دے، دا اصلا ذکر کردے دے او صرف آغا ٹیم کی مصداق نا ننم تاسو گو رئی زمانگا استاسو پا دی معاشرہ کے پا دی کم دیر داسی سیزونے دی چھ دو قرآن کریم آیات یو طرف تا چھ کم تا استدلال ہوئی او کم تا دلیل ہوئی او بل طرف تا اقوال رجال. رشیدیان یوزائی کی دیتا اشارہ کئی چکلا اقوال رجال ذکر کے او دا چانا نقل کے نبی خلق چو چرانہ کئی غٹ خبر ہے ذکر کلا خو کدا اللہ کتاب رازی او اغا قطعی الدلالت او قطعی الثبوت وی دا غی منلو تتیار نہیں. دا دا آغا مشرکین و نمونہ دا او پا دی دور کے ملاوی گی. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا ارجا کا ساننے چے کو برے کڑ دیں نوائی آغای سیرادہ کڑی دا اللہ پا دے سرا و مثال بیانو لکے دا خویاو دا غی حکمت شو اللہ وی کافر او مسلمان ظاہر و ما پدے باندے. دویم حکمت یضل بی کثیرا ویادی بی کثیرا، گمراہ کئی اللہ تعالی پدے سرا ڈیرو لارا ویادی او ہدایت کئی بی پدے سرا کثیرا ڈیرو تا. آیات دا جز لگونتے مشکلاتو نہ دے آسان حل کو. یو ذلو یارا اللہ گمراہ گئی نو چا اللہ گمراہ گئی نو بیا مطالبہ دا ایمان سلدا نمڑا دا خزائر مانا دا. یو مانا ازلال نا مراد ازلال اظہار ضلالت تے مانا بداشی یضل بھی خکارا کوي اللہ تعالی گمراہی بھی پدغا مثال سرا یا پدغا قرآن او قرآنی امثلو سرا کثیرن دا ڈیرو پہ ظاہر شی. دا دویم حکمت در حقیقت کے تفصیل دما قبل دے سنگ ظاہر اللہ تعالی کافر و مومن وعداشی گمراہی ورل ظاہر کی وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا او ہدایت کی بِهِ بدے سرا کثیرا ڈیروتا. یا دویمہ معنی و دویمہ توجیح بِهِ کے تکذیب تا اشارہ دا او یهدی بِهِ کے تصدیق تا اشارہ دا. یضل گمراہ کی اللہ تعالی بھی گمراہ کی اللہ تعالی بھی دے قرآن کریم پا تصدیق سرا کثیرا ڈیرو لرا ویہدی او ہدایت کی بھی دے قرآن کریم پا تصدیق سرا یا دے مثال پا تصدیق سرا قرآن تامرا جی مثال تامرا جی کثیرا ڈیرو لا دوار دی.
یو مثال راشی قرآنی سخلق داغے تکذیبو کی نو گمراشی دا سببو گرزی سخلق داغے تصدیقو کی نو چی داغے تصدیقو کی نو رب کائنات چی دے اللہ آغیتا ہدایتو کی یا دلتا کی درہمہ توجی دلتا دا اے زلالنا ابقاء علی الزلال دا دوام علی الزلالت مراد دے سمانا یضل بی کثیرا دا سے گمراہ پریگ دی دا سے گمراہ پریدی پا گمراہ یہ پریگ دی پا سبب دا دے باندے کثیرا ڈیرو لرا چی مثال راشی نو گمراہ خو مخ کی نا گمراہ ہو خو چی مثال قرآنی راشی او دے بیام غاڑا کی نے دیو پوہ نشی نو اللہ پاک گمراہی باندے جو دغا سے اساتی ولی دکی نابد نشتا وَيَهْدِي بِي كَثِيرًا او ہدایت کئی پا دے سارا ڈیرو تا سلورم توجی چاہ بزمان شیخ و ذکر کولا شیخ دویسا آغا بوے یضلو پمانا د یهلکو سره ده او یهدی پمانا د یعزو سره ده یضل به کثیرا هلاکوي رب کائنات په سبب د دې مثال او د دې مثال قرآنی په سبب وَيَهْدِي بِهِ او عزت ورکی اللہ تعالی به په سبب د دې مثال قرآنی کثیرا ډیر ہوتا سوک آ مثال را واخلی نو آ بیان اللہ عزت من کی سوک دا آغا مثال نو مخالفت کی اللہ تباہ و برباد کی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما وَيَزَعُ بِهِ آخَرِينَ دیر داسی چرب کائنات دیر تباہ و برباد کی او اغا سلسلہ جاریہ دا اور ڈیری زتمن کی اغام یو سلسلہ جاریہ دا بیالکو انتے یو اشکال دے او اغا دا دے چی یضلو سرهم کثیرن ویلی دی او یهدی سرهم کثیرن ویلی دی نو کسرت خو به یو طرف تی چی یو جانب تا کسرت راغی نو بل طرف تا بقا سوی قلت وی او دل تا دوار زای کثیر دی داغی خو آسان جواب دا دے چیر جی کثیرن یضل به کثیرن کے کثیر کثرت دا اپراد دے او یهدی به کثیرا کی کثرت دا منفعت دے نو گمراہان با افراد پر اعتبار ڈیری ڈیر بھئی منفعت چ ڈیری نو آبد ہدایت والا منفعت بدو ډیر چوي نو هغه چای د هدایت والا فائدہ دا غیدا نورم جوابات کئی علماء کرام وما یضل او نہ گمراہ کہیں اللہ پدے سرا مانا نخکارا کہیں اللہ گمراہی پدی مثال سرا الا الفاسقین مگر دنا فرمانو یا نپریدی پا گمراہی باندے گمراہ پس سبب دے مثال قرآنی پا گمراہی باندے گمراہ نپریگ دی ابقا دا گمراہی والداس نکی مگر فاسقان لرا
یا نه هلاکوي. الله په دې مثال قرآني سره مگر فاسقان، فاسق چاته وای خارج عن طاعت الله، چې د الله د طاعت نه وته دیتا فاسق ویل کیږي. او دغه معنا تبریم کړي دا، او دغه معنا ابن کثیر وغیرہ هم کړي دا، خارجین عن طاعت الله. دا کم خلق دی؟ دا آغا دی، دا غی صفت کاشفه دا دے، صفت کاشفه دا دے. الذین ینقضون، دا خلق دی چی ماتوی عهد اللہ، لوز دا اللہ، من بعد میثاقی، پس دا کلکولو دا غینا چه اللہ خکلک کڑیوی، او دیم دا اللہ سر دا لوز خکلک کڑیوی، پس دا غینے ماتوی من بعد میثاقی. اللہ یا خدا مانا دا من بعد میثاقه، من بعد میثاقه چھے مصدر مبنی للمفعول شی، پس د دې کلا کولونا چې دا وعده الله تعالی حق لک کړی وي. یا مصدر مبنی للفاعل یا مفعول، نو مبنی للمفعول پس دا غینا چې دا وعده الله حق لک کړی وي او دای قبول کړی وي، یا پس دا غنا چې دا الله لک کړی وي په دلایل سره. دواړه معنی دي، مصدر مبنی للمفعول او مبنی دا فاعل، دواړه معنی او دواړه په خپل ځای صحیح. بیا درې قسم وادي دي. دا عام خلقنا الله سورہ اعراف کې اغسته وا الته ذکر دی چې ازل کې کوم وعده الستو بربکم، بل وعده د انبیاء کرامو نه وا چې سورہ شورا کې دا غي تذکرہ ده دیار لسم کې، او بل وعده آل عمران کې ذکر کړي د علماء کرامو نه بیان د کتاب. نو دلتا ینقضون عهد الله د انبیاء وعده مراد نه ده، آی کې نقص ناراضي، خو هغه وعده چې ازل کې مونږه کما الله سره کړی و ډیرو ما تکړه، دارنګ هغه وعده چې علماء کړی و چې مونږ به کتاب بیانو پټو بینا ډیرو مليانو ما تکړه. او دغه وعده ینقضون عهد الله دا بیا تمام وعدو تا شامل دا علماء کرام پاغی وضاحت بیا گئی. یو دا ما توی لوز دا اللہ پس دا کلک والدہ غینا چو قبول سرا کلک شوی دا جانبا دا مخلوقنا، او دا چه اللہ کلک کڑوی پا بیان دا دلائلو. ویقطعون ما امر اللہ، او کٹ کوي آغا چوکم کړه دی الله تعالی پاغه باندې ایو سوالا چې پیوست کړه شي. دا تمام اوامر او مامورات د الله ته شامل دي، توحید تام شامل دي. الله په توحید باندې امر کړو یقطعونا چې توحید سره پیوست شي نو د شرک وکړو. الله په قرآن باندې امر کړو نو دای فنبذوه وراء ظهورهم، شاته وګورو هغه کټ کو. یا دغه شانته الله بخپل ولی پاللو باندې امر کړو چې خپل ولی پالای، دای خپل ولی بے ځای کټ کړه. ما امر الله، الله په حب صحابه امر کړو چې د صحابه کرامو سره مینو کوي، د صحابه کرامو اقتدا کوي، نو دای هغه کټ کړه په ځای د حب ور سره بغض وکاو، د اقتدا په ځای په غي اعتراضونه شو. یا دا الله حکم کړو په حسن خلق سره اخلاق سره، لیکن دای هغه شروع کړه تمام ته شامل دی.
ويفسدون او فساد کوي فی الارض د فساد معنی مخکې ما درته کړی وی تمام هغه شیزونه رال د الله د لارې نه منع کول د الله د کتاب انکار کول ګناونه کول بدعات کول شرکیات کول هغه ټول ته شامل ويفسدون في الارض اولئک دا پلیتان هم الخاسرون هم دایدی تاوانیان هم الخاسرون هم دایدی تاوانیان تاوانیو کو ولی دنیا با تملا لشی اخرت کے تاوانیان شو وقت لگ دے پاسی شامل